د لوی سپېڅلي خدای په نامه. ګلالیو ماشومانو او ځوانانو، السلام علیکم. ډېره خوشحاله یم چې نن مې تاسو ته یوې بلې په زړه پورې کیسې راوړې ده. زموږ د نننۍ کیسه عنوان د لیلا پروژه ده. لیکوال ابیالا لوش، ژباره د درخت دانش کتابتون، ژبارن محمد بشیر غفارزی. ښه ګرانو، راځئ چې کیسه واورو. لیلا په خپل بابا باندې زیاته ویاړېده ځکه چې هغه یو په زړه پورې موټر جوړ کړی و. لیلا د هغه د جایزې د ورکړې په مراسمو کې ګډون وکړ او په خوشحالۍ د هغه لخوا د جایزې ترلاسه کول ولیدل. کور ته په لاره کې لیلا له هغه څخه د هغه د په زړه پورې اختراع په اړه زیاتې پوښتنې وکړې. هغې وویل، دا ولې زیات متفاوت دی؟ بیا یې وپوښتل، آیا دا الوتلی شي؟ او آیا خورا چټک تللی شي؟ هغې مسکی شو او وویل، زما ګرانې، دا پیسې سپموي. دا موټر د ګاز په ځای اوبه خوري. دا ډول موټر د نړیوالې تودوخې د اغېزو په رفع کولو کې مرسته کوي. لیلا پوښتنه وکړه، خو نړیواله تودوخه څه معنا ورکوي او څنګه دا ډول ګواښ لیدل کیږي؟ بابا وویل، دا ټول د چټک علمي پرمختګ څخه پیل شول او صنعتي انقلاب پیل شو ترڅو ځمکې ته د زیاتې ککړتیا له لارې زیان ورسوي. دا د کاربن دای اکساید په شان خطرناک ګازونه خپروي او له همدې کبله په آسمان کې لوړ یو سوری جوړ شو. موږ دې ته د اوزون طبقه وایو چې زموږ له ځمکې څخه زیاته لرې په یوه ساحه کې ده چې ستر اتموسفیر ورته وایي. هغې له خپلو ملګرو او هم له خپل ورور سره خبرې وکړې، خو دوی به ځان ته دومره زحمت ورنه کړي چې د هغې خبرو ته غوږ ونیسي. هغې د خفګان احساس وکړ، خو هغې فکر وکړ او بیا یې هم فکر وکړ. لیلا زیاته خواشینې وه. وروسته هغې له خپل بابا سره خبرې وکړې او هغه ورته وویل چې ماته د بریا لومړی پړاو دی. هغه باید په خپل ارمان باندې بشپړ باور ولري. هغه وړاندیز وکړ چې لیلا باید په ټولنیزو رسنیو کې یو کمپاین پیل کړي. دا به د هغې لپاره تر ټولو غوره ځای وي چې خپله مفکوره خپره کړي. هر چاته نړیواله تودوخه تشریح کړه او کله چې کمپاین خلاص شو بیا یې پایلو ته انتظار وباسه. لیلا له خپل بابا څخه مننه وکړه او وویل، دغه عالی خبره ده. زه به همدا اوس دا کار پیل کړم. زه اصلا انتظار نسم وستلی. لیلا د خپل بابا وړاندیز عملي کړ. هغه زیات زحمت وویست او تر خپله وسه یې هڅه وکړه. هغه نه پوهېده چې څه ووایي، خو پریکړه یې وکړه چې مقصد یو څه وکړي. هغې یوه مفکوره درلوده. بیا یې یو پلان جوړ کړ او له ټولو یې وغوښتل چې هر ډول کیږي له هغې سره مرسته وکړي. یو شمېر ملګرو یې ونې وکرلې ترڅو کاربن دای اکساید جذب او هوا پاکه کړي او نورو کم کار وکړ او کم انرژي مصرف کړه. هغه د خپلې کورنۍ او ملګرو ډول ډول مرستې حیرانه کړه. نورو زیات قدم وهلو او یا یې بایسکل چلولو او نورو بیا خپل موټرونه لږ چلول او ولاړ به وو. له پوره یوې اونۍ سخت کار او زیاتو هڅو وروسته د لیلا ښوونځي هغه ته د یوې په زړه پورې حیرانتیا سرپرایز ورکولو لپاره تیاري ونیولو. لیلا په نوموړي مراسمو کې خبرې وکړې او د ټولو کسانو څخه د مننې ترڅنګ یې وویل، زما د ملګرو له مرستې پرته دا کار ممکن نه و.
پای. شاګرانو کوچنیانو خدای دې وکړي چې دا لاندې قصې مو د خوشي ورګرځېدلی وي. موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو. تاسو کولی شئ چې www.ddl.af ته ولاړ شئ او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولئ، واورئ او ډاونلوډ وکړئ. تر بله ورځ او یوې بلې کیسې د خدای په امان.